د جمهوریت د سکوت اصلي لامل اشرف غنی دی. د نیوز پری چینل لیدونکو سلام، ستړي مشي په موکړه تازه او مهم خبرته. عمر زخلوال وایي د جمهوریت د سقوط اصلي لامل اشرف غنی دی. ازادي رادیو سره په مرکه کې د افغانستان د مالیې پخوانی وزیر عمر زخلوال د ګوښشي ولسمشر محمد اشرف غنی پر کړنو سخت نیوکه وکړه او هغه په افغانستان کې د جمهوریت د سقوط لوی لامل وباله. ښاغلي زخلوال چې د امیت کرزي د واکمنۍ پر مهال د مالیې وزیر او د محمد اشرف غنی په مشرۍ د حکومت پر مهال په پاکستان کې د افغانستان د سفیر په توګه دنده ترسره کړې، په وروستیو کلونو کې د حکومت منتقد و. په دې مرکه کې هیلۍ اسد له ښاغلي زخلوال څخه د جمهوریت د سقوط لاملونو، د طالبانو په وړاندې د هغه د سیاسي دریځ، د افغانستان د نازک اقتصادي حالات او دا چې آیا طالبان به وکولی شي د هیواد اقتصادي بحران اداره کړي پوښتلې دي. نو درنو لیدونکو، د جمهوریت د سقوط اصلي لامل د زخلوال په باور ولسمشر اشرف غنی دی. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.